دا د اشاړي بوړه یو د خنډه پټي یا د مولا سم پټي په منځ کې یو چړ دی ډېر غټ ډېره ښایسته اوبه دي پکې ډېر دنګ دی 100 فیټ نه به زیات وي تللی داسې ده اوبه ډېر زیات مزیدار دی که نه پشم پکې رالوځي که نه د اوبو سړي لګي